اعضای سابق جهاد ضد روس میگویند که بزرگترین قدرت جهان را شکست دادند. آنها میگویند که نیروهای روسی با برخی از بزرگترین تجهیزات نظامی آن زمان وارد افغانستان شدند، اما با قیام ملی افغانها به شدت شکست خوردند. حاجی عبدالسلام و امین الله ملتیار رهبران خط جهاد علیه نیروهای روسی در قندهار میگویند که حملات خونین را بر روسها انجام داده و تانک ها، هواپیماها و سایر تجهیزات نظامی آنها را منهدم کردند. آنها میگویند که بر اثر جهاد مجاهدین افغان روسیه چند قسمت تقسیم شد. بمبارونه را باندې کېدل داسې محترمه چې د اختر کشنی اختر اول ورځ و پر موږ باندې بمبار شروع کړي. موږ په دې زیرخانه کې و دا زیرخانه موږ یو په بله نه سړېدله. شاوخوا یې اووه دېرش بمه یې پر موږ باندې پر دغه باغ باندې وغورځول، شین بلګ یې نه دی پرې ایښی. بیا موږ را ولاړ سولو دا کوتلمرشا کې ټانګان ولاړ و. بیا مو خارګري وکړله د دې دغه ټانګانو سره چې موږ لیدلو. موږ خارګري ورته وکړل. بیا موږ واجه سکونات هلته کاوه، د شپې مو ډوډۍ پخول، اوړه مو خرچه وړه وه، دا مو راول. موږ واجه دغسې ډوډۍ پخول. یوه میاشت موږ د روسانو سره د شپې و د ورځې مقاومت وکړي. آخر خدای دوی مات کړل. د هغه سبا دوی مات شوه سره پر مخ سره. خو د الله په فضل و د الله په کومک و نصرت باندې مجاهدین کامیابه شوله. دوی ماته وخوړله، همدغه اخري قوه شوله، بیا نه ده راغلې. شورویانو اعلان وکړي چې موږ بالا نور په افغانستان کې نه پاتېږو. نو دا یو داسې سخته خوشحالي وه چې هېڅ تاسو باور وکړئ دا چې خوشحالي مې هم ولیدله، هغه هم زیاته خوشحالي ده، بیخي بې درېغه زیاته خوشحالي وه. او د واده خوشحالي خو هم زیاته خوشحالي. خو دغه د شورویانو د وتلو خوشحالي زموږ د ملک څخه دا هم تر دې و هیڅ نه وه کمه. امین الله ملتیار فرمانده جنگ ضد روسیه میگویند که آنها به پیروزی خود افتخار میکنند و میگویند که درس بزرگ را به روسیه دادند. دا د خپل سترګو لیدلی حال درته وایم چې تیاره زموږ په جنګو کې وویشته شوله. په ارغنده ولسوالۍ کې په خسرو کې یو تیاره دغه شتنګر موشکان چې راغلله، په دغه وخت کې دا په شتنګر موشک باندې وویشته شوې ده او په دغه داشکاو په باندې وویشته شوې ده. او په شاولي کوټ کې پر ولسوالۍ باندې جنګ و، تیاره یې وویشتله په داشکا باندې. دغه تیارې خپلې ټانکۍ پر دغه لوی غره باندې را وغورځولې، د تیلو ټانکۍ یې دلته خطا کړلې. تیاره میدان ته ورسېدله، خو په میدان کې اور واخیستی، هغه پیلوټ هم ووژل شو. در جریان تهاجم روسیه به افغانستان حدود 1.5 میلیون افغان‌ها کشته و زخمی شدند. عبدالرؤوف باشنده ناحیه ششم قندهار بر اثر انفجار یک مین ساخت روسیه پای چپ خود را از دست دادند. کلمو بوټي مټولور د کور لپاره مې بوټي راوړل. دغه سرای دي چې خپل پر کنار کې پخوانی سرای مو دي او دغه شاته ما دغه خوا څخه بوټي راخیستل، مګر په بوټو باندې چې راواوښتم درې مهینه باندې پټاو تقریبا د 8 کالو شاوخوا وم، پر مین مختلم کشنه وم شم پارت. اگرچه دولت‌های وقت تلاش کردند تا مین‌های دوران روس را پاکسازی کنند، اما تنها در قندهار پیش از 5 کیلومتر مربع زمین آلوده به مین و مهمات منفجر نشده است.